تقریبا دو کلونو وروسته دوی سوا درهم او وسپ دول سوا درهم شو او نیم پنیمه خمته ایو ټول هغه هیوادونه چې وړاندې ورته الوتنې کېدې هغو ته خو الوتنې کېږي کېږي یو څه اضافه شوي هم دي ښارونه پکې چطور بود سفر برای بسیار پرواز خوب بود بسیار که ایرلاین خوب است و که طیاره بسیار زیاد جهاز ارسال کرده بودم بسیار زیاد خوب یو خو هلته په سعودي عرب کې مسافر در بدر و او بل دوی چې کټونه په څو باندې وو په 2000 نو دوی ډېر له ستونزې سره مخامخ و اوس پازل دی خدای سوله د منګلو په غرونو کې به واورې مورېږي منګل کوي خلک دې واورو پروا نه لري قیمتونه هم راټیټ شوي دي نور به هم راټیټېږي دوی ته د آزاد رقابت زمینه موږ مساعده کړې ده مساعده وي موږ چې کومه مخته مزدوري کوله همغه په ټیکټو تلله سلامونه ستړي مشه د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړه او خوشاله اوسئ سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم لیدونکو راغلم د کابل نړیوال هوایی ډګر دی او نن به تاسو خبر یی چې د امارات تو څخه د فلای دوبی تیاره یا الوتکه بعد تقریبا دو کلونو وروسته افغانستان ته راځي او نن بدلته د کابل په هوایی ډګر کې کینی نو زما په نظر تیاره نږدې ده تاسو د تیارې ناسته وګورئ د الوتکې ناسته وګورئ انشاءالله زه له تاسو سره یم
لیدونکو تاسو په تصویرونو کې ولیدل چې د فلای دوبای الوتکه ورسته له شاوخوا دوو کلونو کابل ته راغله او دلته نن ناسته وکړه او اوس به مسافرین د دې بهرني ترمینل څخه راووزي. نو لکه څنګه چې تاسو زمونږ په تیر ځل خپرونه کې لیدلي وو چې مونږ په هوایي ډګر کې تاسو ته خپرونه چمتو کړې وه، نو ماشاءالله هوایي ډګر کې د بیا رغونې چارې جریان لري. نو دا سکرین چې تاسو وینئ دوستانو په تصویر کې چې په دې ورځو کې به فعاله شي، سوداګریز اعلانات به په دې کې خپریږي، نو دا د افغان تور شرکت لخوا دلته جوړ شوی دی او همدارنګه د روشن مخابراتي شرکت دیم کور ودان وي چې دلته دا فوارې جوړې کړي دي. ستړی مش جوړی په خیر صحت دی خدای ډیره مننه. کور ودان خپل په فلای دوبی کې راغلی؟ او زه فلای دوبی کې راغلم. د کوم خار څخه راغلی؟ امارات. دوبی نه راغلم. د دوبی نه راغلی. ډیر ښه څنګه او سفر؟ سفر ډیر ښه. په خیر راغلی وطن ته. څومره وخت وروسته راغلی؟ تقریبا 15 کاله بعد ډیر وخت وروسته راغلی. فکر کوم دغه د فلای دوبی اول پرواز و د 2.5 کالونه بعد، او دا ښه زیری دی. موږ ټول ورته خوشحاله یو او امید لرم چې دا پروازونه ډیر شي. ښه، ډیر ښه. څو ساعتو کې راورسېدې له دوبۍ څخه؟ 2 ساعته لاره وه. 2 ساعته، ډیر ښه. او د دې تر څنګ څه ستونزه خو نه وه؟ نه. ټکټ هم پس و؟ ما خو ټکټ د امریکې نه کړی و. د امریکې نه دی کړی و. په خیر رالی خپل وطن ته، کور ودان، ښه سفر ولرئ. جوړې په خیر صحت دی خدای؟ صحت ښه ته خیر. شکر دی د الله فضل دی. خپل ښه ته به دی خاله؟ الحمدلله ته خیر. شکر دی. څومره وخت وروسته راغلی؟ یو کال وروسته. فلای دوبۍ کې. فلای دوبۍ کې، ډیر ښه. څنګه وو سفر مو؟ سفر ډیر ښه، مناسب سفر وو. دومره خوږ سفر مو په زندګۍ نه ده کړی کله چې مو فلای دوبۍ کې وکړو. ښه. ټکټ پس وو؟ ټکټ مخته په 2200 اوس په 2200 په 1200 درهم. ریال که درهم؟ درهم. ښه، 2200 درهم او اوس په 1200 درهم شو. او نیم په نیمه یې کم ته یو. تاسو ته څومره ګټه ورتمام شوه؟ یو 1000 روپۍ زموږ دپاره بچت. 1000 روپۍ، یعنی څومره خوښ شوې چې مثلا فلای دوبۍ افغانستان ته خپل پروازونه پیل کړل؟ ځکه چې موږ چې کومه مخته مزدوري کوله همغه په ټکټو تلله، بیرته عرب ته مد د ټکټ مخه منل دره موږ چې بیرته اوس هر څوک کولی شي په مناسب ریټ کې ټکټ شو، هر څوک بالکل کولی شي خپل وطن ته راشي. ډیر ښه. هلته خپله کاروبار دی، هلته دی او دلته کور دی؟ او کاروبار ولاتې ده او کور دلته ده. خوست کې دی؟ خوست کې ده. خوست کې د کوم ځای؟ خوست کې یعقوبیو. د یعقوبیو، ماشاءالله ډیر ښه. اوس ورسې خوست ته؟ اوله ښه سفر ولري، په خیر لاړ شي. لیدونکو زموږ دا ورورو مسافر ورور په خیر دی راشي خپل هیواد ته. ستړی راغلی و اوس ځي له کابله خوست ته او په فلای دوبۍ کې سفر. د دوی په وینا خوښ و، خوشحاله و، ځکه شاوخوا 1200 درهم دوی ټکټ کړی و له دوبۍ څخه کابل ته. او د دې تر څنګ د دوی په وینا چې نیم په نیمه د دې تیارې یا د دې الوتکې د پرواز سره د ټکټونو بیه راکمه شوې ده. وروره جوړې په خیر صحت دی خدای؟ په خیر رالی وطن ته. شکر دی. خپله ریغې تا به دې خاد و؟ د الله فضل دی، مننه. کور ودان ژوندی اوسي. له کوم ځای څخه رالی په خیر؟ قطر نه راغلم، شپه مې دوبۍ کې وه، بیا اوس تللی افغانستان ته. په کومه الوتکه کې تیاره؟ هغه کې راغلو فلای دوبۍ کې. فلای دوبۍ کې تر مخه دی نه، تر مخه د موږ افغانستان چې کوم جزونه وو دغه ټکټونه لوړ وو، تقریبا شپږ نیم سوه ډالر وو.
اوس دا مغرو کړه په $400 $400 تقریبا $200 ریال مرو کړه څخه کله دوبۍ څخه قطر نه یو قطر نه روغلو دوبۍ ته دوبۍ نه بیرته تلته قطر کې څه مصرفیت الحمدلله خپل کار بار ډریوري ډریوري کوي ماشاءالله کور دې دلته په خیس کې دی لکه وس خیس ته ورسی خوست کې دوکم اپ منګاله منګاله ماشاءالله څه خیستا گگر بگر نوم گگر منگل ده نوم دی گگر بگر ده ماشاءالله ډیر ښه څومره وخت وروسته وطن ته راغلی زه خپل تقریبا موږ دوه ورونه هلته یو شپږ میاشتې دی راځي شپږ ځم ښه شپږ میاشتې دلته بیا دمه کې دلته هم شپږ بیا هلته ښه یعنی ژمی دلته خیست کې تیروي نو ورور مچ دی هغه اوړي کې لږه منه مشر دی د احترام کوم د ژمی کې زه راځم ژمی کې دا یخ ته په ځان قبلوي د منګلو په غرونو کې به واورې مورېږي منګل کوي خلک دي واورو پروا نه لري خلک څنګه څنګه ژوند کوي هغه خلک ورسره عادت یا خطر کې هوا څنګه و سړه و خطر ولا ډیر ګرم ګرم دی اوس هر وخت مې نه ګورې چې توي دي دا د ګرمۍ ده نه ګرمۍ نه ډیر ګرمۍ ده خطر په ده خلیج وادو کې خطر زیات ګرم ده ځکه هغه جزیره ده سمندر په مبا سنټر کې نو خطر ډیر ګرم ده د فلای دوبۍ د الوتکه پروازونو سره سمره خوښ شو الحمدلله ډیر بل یو سفر که سفر و ټول مسافر خوښ خو هم په سوالات چای ډوډۍ یار سره ته ضرورت و ډیر په نظم سره میګرو غلو ډیر تر خوښ یو سو ساتونو کرا ورسیدل د دوبۍ سختاپو دوه نیمه ګنټه دی دوبۍ نه روغلو دوه نیمه ګټو کې یو ګنټه چې په سکه تر نه دوبۍ ته ډیر ښه بس ښه سفر ولرې مونږ درته څه وکړو نن شپه مونږ سره اوسه سبا به خیسته وکړو ډیره مننه کور ودان لیدونکو ورورو چې له دوبۍ څخه په فلای دوبۍ کې فلای دوبۍ الوتکه کې کابل ته افغانستان ته راغی جی صاحب ستړی مشی په خیر علی جوړی صحت دې خده کلاری دا لکم زی سخر علی په خیر ریاض نه راول ریاض نه راول ریاض دوبۍ کابل نه راول ها ریاض دوبۍ بیا دوبۍ نه کابل تا حکومت تیار الو ته کې هغه فلای دوبۍ ما فلای دوبۍ کې سمره وخت ورستا کابل تر یعنی یو کال وکي یو کال ورستا فلای دوبۍ شو خو دوه کال ورستا په لومړي ځل نن کابل تخپل الوتنه وکړه څنګه او سفر ډیر خو به برابر یو خپل ته په سعودي عرب کې مسافر در بدرو او بل دوی چې کټونه په سوبانی وو په 2000 نو دوی ډیر لستون سره مخامخ اوس پازل د خدای سوله نو نور مرزانه کیږي په 1500 روپیه ټیکټو دی مسافر لپاره 1500 شپږ سو غټر پی دی نور ان شاء الله ارزانه کیږي په خوا د غټی کټونو به لوړ وي تقریبا نیم په نیمه لوړ وي او بالکل بالکل دا ځکه چې دغه تجارتی رقابت دی چې کله الوتنه ډیر شي تیاری ډیر شي الوتکه ډیر شي او ټول پروازونه ولري افغانستان ته او داسې نورو هیوادونو ته اتمن به دوی د رقابت هم کوي چې یو لبل خپل د ټیکټونو به کمی کړي مخکې وخت کې موږ راتلو اریانا او کامیر فلای دوبۍ 800 روپیه ټیکټو اته سو درهم یا ډالر اگر ریال ریال سعودي عرب عرب دوبۍ کابل ته نو دا 500 ریال نو اوس خدا دوه کال ډیر مسافر سره زوري دی وو بس نور څه خدمت سره ډیر مننه په خیر علي خپل وطن ته خو وخت لري کور مو ودان لیدونکو زمون دا جی سه سلام وروره خوب است بخیر صحت تان خوب بخیر است از کجا آمدین بخیر از دوبای دا فلای دوبای آمدین چطور بود سفر برای بسیار پرواز خوب بود بسیار اگر ایرلاین خوب است و یک تیاره بسیار زیاد جهاز پر سر کرده بودم بسیار زیاد خوب بود بسیار زیاد خوب است بخاطر اینکه نیاز زیاد است ضرورت زیاد است و مردم همیشه رفت آمد میکنن بسیار زیاد سمره وقت رو استرا علی کابل تا دو ماه بعد مخکې حکومت تیاره کتلم امرای کامیار رفت آمد میکنه میشه برای خب چند بود تکت؟ دقیق یادم نیست بخی بخواست میجاد برو بخیر بود بخیر سفری خوب برید
حجی صاحب ستړی مش جوړ په خیر صحت دی خدای په خیر علی وطن تخی الحمدلله کور ودان د کوم زی سخر علی حجی صاحب سعودي نه راغله سعودي نه خار نه راغله خا ډیر خسیده د سعودي نه کنه سعودي د سعودي نه راغله بالکل سعودي نه دبي ته دبي نه فلای دبي ته باندې فلای دبي ټکټ راسه نشته دی د هایل منطقه نه د سعودي نه تقریبا مدینه منور نه 500 کیلومتر لره شمال منطقه ده دغه نه راغله دبي ته دبي نه کابل ته خا په فلای دبي کې فلای دبي کې راغله څنګه سفر سفر الحمدلله ډیر صحیح و یو ټیکټونه ډیر صحیح شوی ولکه مخکې ټیکټ شوی په 22 روپۍ مو ټیکټ کو د جدي نه برتل یو یار جدې ته شپه ساته په لار باندې روان وو اوس الحمدلله مغه مشکل کوم ځکه وسګ د مغه راس نه راغلو دبي ته دبي نه کابل ته لکه انتظار وب دبي کې غا انتظار د میدان وای د مر مشکل نه کېد لیار سفر شي وي بل ټیکټونه ارزانه وکنه دا که مخکې ټیکټ په 2000 روپۍ ټیکټ اوس 400 ټیکټ نور به ان شاء الله سم شي نور مخکې 200 ریال نه بس الحمدلله بدار شکر ده دلیار د سفر نام خوش ډیر نږدې راول او ډیر خرول الله جر د نورم د حکومت دوامدار لري کنه پر سهولتونه د پمایداروي کې د سهولتونه د مشکل نشته دي لکه الحمدلله څه خدمات وینور مخته ډیر مننه ژوندای دی کابل کې اوسې کزیل کابل ورداګو کې اوسې ورداګو ته ځي خو سفر درته غواړ مونږ سره شپه وکړه دلته ورځ به تیر کې به بلاټ خو وخت ته جسه په خیر را لې بیا هم خراغلاس وس محل را سره امام الدین احمدی د ترانسپورت او هوایی چلن د نشرات او رئیس را سره ده لدی څخه به یو سو پختنی د دی فلای دوبه او د دی ترسنګ نور الوتنو پاړه ولرم احمدی صاحب ستړي مشه جوړ په خیر او ډیره مبارکي تاسو ته وایم د دې ستر ګام د دې نیک ګام چې تاسو په دې ورسته او کی تر سره مننه تاسو ستړي مشه تاسو ته استاد درنو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم ډیره ډیره مننه تاسو ته مبارک وي هیوادوال ته مبارک وي موږ د افغانستان هوایي ډګرونو د لا پرمختیا لپاره او د هوایي شرکتونو ته د لا خو خدمات وړاندې کول په خطر دوامداري هڅې کوو او کار کوو ان شاء الله په راتلونکي به هم دې برخه ته ادامه ورکړو ډیره مننه احمدی صاحب کور ودان ژوندۍ وسی نن خو د فلای دوبۍ لومړنۍ الوتنه کابل ته وشوه که د دې پاړه راته ووایي چې په اونۍ کې په ورځ کې په میاشت کې څو الوتنې دي بلې لکه څنګه چې تاسو ګورئ وروسته له ډېرې مودې د کرونا چې کله پیل شوی وه د فلای دوبۍ هوایي شرکت الوتنې افغانستان ته درولې وې او اوس بیا ځلې د افغانستان اسلامي امارت د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت په هڅو بیرته الحمدلله الوتنې پیل شوې چې دا د هیوادوالو دپاره لوی سهولت ده انشاءالله له دې وروسته په اولو ورځو کې به د ورځې دوه الوتنې لري په راتلونکي کې به دا درې او څلور الوتنو ته پورته کېږي زما د معلوماتو په اساس همدارنګه زموږ د کامیار هوایي شرکت همدارنګه د اریانا افغان هوایي شرکت به هم په څنګ کې ورسره دوبۍ ته العین ته او ابودابي ته الوتنې لري څومره به ګټور تمام شي د فلای دوبۍ پروازونه افغانستان ته ستاسو په نظر بلې موږ خو د دولت په صفت دا دنده لرو چې هوایي ډګرونه فعال وساتو خدمات پکې د نړیوالو معیارونو مطابق وړاندې کړو دا کار هم کړی الحمدلله هوایي شرکتونه هم دې ته تشویق کړي دي هغه د نتیجې هم تاسو ګورئ چې راځي دا د هیوادوالو دپاره ښه زیری د هغه هیوادوال چې مسافر وروڼه په خارج کې دي یا کاروبار دپاره تدریجی کورنۍ هلته دي اوسېږي دوی د اسانه تګ راتګ دپاره دا ښه مثبت ګام ده نو دا نیک اقدام بولو انشاءالله نوره هم هڅه کوو چې نور هغه هوایي شرکتونه لکه ترکیش ته امارات یا نور دي هغه هم تشویق شي افغانستان ته خپلې الوتنې پیل کړي دوی موقتا خپلې الوتنې دې دپاره درول
ولی دی چه دی مسافر تعداد تا پکتو زکه مارکیټ ګوري چې تومره مسافر پکې دی دی تا پکتو کنه از موږ د هوایی ډګر کې کومه خاصه ستونزه الحمدلله نشته. تاسو ته معلومه ده چې د اسلامي امارت پراتک سره امریکایانو اشغالګرو قواو د افغان د هوایی ډګر د افغانستان ټول هوایی ډګرونه فلج کړل، خاصتا د کابل هوایی ډګر تقریبا اویا یا اتیا سلنه د بند ځای وړو، هر تخنیکی آلی چې دلته کوم تجهیزات چې موجوده ټول د منځ ځای وړل، رنوی خراب کړه، تخریب کړه، هر څه یې فلج کړل. الحمدلله موږ ډیر په سرعت سره بیرته په خپله دا برخې ورغولې، اوس د افغانانو د خوانه دا ټولې برخې فعال ډول پر مخ وړل کېږي، تخنیکي خدمات پر مخ وړل کېږي. نو دا د افغانستان لپاره ښه لاسته راوړنه ده. په راتلونکي کې موږ هم چاته مجبور نه یو، کوم بهرني داسې تخنیکارانو ته هم نه یو مجبور. ټولې برخې دوه درې برخې مو قراردادونه ورکړې وې، چې هغه برخو کې شرایط د قراردادو کې دا لیکلي وو چې کارکوونکي به افغانان وي، افغانان به روزل کېږي، چې الحمدلله هغه ټول روزل شوي دي. همدا اوس موږ سلګونه افغانان دلته لرو چې کار کوي، تخنیکي برخو ټولو برخو کې کار کوي، ټاور د هوایي ټرافیکو خدمات دي، دا ټول د خپله د افغانانو د خوانه وړاندې. بالکل حمادي صاحب، ما اورېدلي دي چې په دې وروستیو کې تاسو نورې الوتکې هم اخیستي دي او ډېر ژر به د کابل هوایي ډګر ته راوستل شي. بلې، د دوه الوتکې د آریانا افغان هوایي شرکت د خوانه پلان کې دي اخیستل شوي دي، انشاءالله په نږدې راتلونکي به افغانستان ته راانتقال شي. دوه الوتکې هغه هم د آریانا افغان هوایي شرکت د خوانه اخیستل شوي دي، آریانا افغان هوایي شرکت لخوا. او د دې تر څنګ کومو هیوادونو ته اوس مهال له کابله له افغانستانه الوتنې شته؟ ټول هغه هیوادونه چې وړاندې ورته الوتنې کېدي هغو ته خو الوتنې کېږي، یو څه اضافه شوي هم دي ښارونه پکې، لکه همدا اوس فعلا موږ پاکستان ته، ایران ته، ازبکستان ته، سعودي عربستان ته، هندوستان ته، ترکیه ته، روسیه ته، همدارنګه متحده عرب اماراتو کې مختلفو ښارونو لکه دوبی، ابودابي، العین، همدارنګه کویت ته، قطر ته، دغه هیوادونه چې وړاندې الوتنه کېدي قطر ته مستقیم نه کېدي، اوس کېږي. العین ته تقریبا اته کاله کېږي چې الوتنې نه کېدي، موږ بیرته پیل کړې. نو د ترکیې مختلفو ښارونو ته، استانبول ته، انقرې ته، کوجایلی ته، نورو ښارونو ته کېږي الوتنې. نو دا ډېر ښه لاسته راوړنه ده افغانان په دغو ښارونو کې، په دغو هیوادونو کې چې شته دي، یا په نورو اروپایي هیوادونو کې دغو هیوادونو د لارې کنیکټنګ فلایټ چې ورته وایي راتلی شي افغانستان ته، دوی دپاره د سهولت دپاره نور هم کار کوو، انشاءالله الوتنې ترسره کېږي. ډېره مننه احمدي صاحب کور ودان چې موږ ته د وخت راکړه. ټوله نړۍ کې دې زموږ افغانان ګوري، خصوصا مسافر، څه پیغام څه وینا کړل؟ نو مسافر وروڼو ته دا پیغام لرم چې د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت د ځمکني ترانسپورټ یا د واټ ترانسپورټ، همدارنګه د هوایي ترانسپورټ برخه کې دوی دپاره څلور ساعته کوښښ کوي، کار کوي، ترڅو افغانستان هوایي ډګرونه فعال وساتي، د افغانستان هوایي خطوط فعال وساتي. الحمدلله دا برخې فعال دي، موږ خپل دندې ته په دې برخه کې پوره متوجه یو، کار کوو. دوی ته پیغام ده چې کله چې دوی غواړي چې راشي افغانستان ته په مسؤول ډول راتلی شي. هوایي ډګرونه ټول فعال دي، د افغانستان اوویشت هوایي ډګرونه دي چې په دې کې څلور نړیوال دي، ټول تاسو په خدمت کې دي تګ راتګ دپاره. دغه دی تاسو نتیجه اوس ګورئ، فلای دوبۍ هوایي شرکت ته قیمتونه هم راټیټ شوي دي، نور به هم راټیټېږي. دوی ته د آزاد رقابت زمینه موږ مساعده کړې ده، مساعده وي، انشاءالله دې سره به نور تګ راتګ کې دوی ته نوره لا اسانتیا رامنځته شي. ډېره مننه احمد. دونکو هیله ده دا خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. د فلای دوبۍ الوتنه وه چې وروسته له شاوخوا دوه کلونو کابل ته وشوه، او تاسو
د مسافر او خبري اتري واوري دي او د دې ترڅنګ د ترانسپورت او هوائي چلند وزارت د نشرات رئیس خبري مو واوري دي معلومات مو تر لاسه کړل. هیرلا ده د خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وي او زدا هیله لرم چې داسې وخت راشي چې د نړۍ هر الوتکه زمون هواد ته الوتنه ولري او زمون هواد په هر برخه کې په ځان بسیاوي. نو تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربان خدای سپارم. الله مو مل شه د یو سوکاله آباده افغانستان په هیله. د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کیکاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.